وی ګناه نه د اسلام حق ورته ورکړی، ګناه نه د اسلام حق ورته ورکړی. ملا زده کړې د پنجونو باندې وشي او پاچاهي پر هیوادو مهمه نه ده، پاچاهي باید په زړونو باندې وشي. پاچاهي پر هیوادو مهمه نه ده، پاچاهي باید په زړونو باندې وشي. او چې پر موږ کېږي زری به یې شي چاودی، دومره ظلم که په غرونو باندې وشي. سلامونه علیکې، هیلې احترامات مې ومنئ، هیله من یم چې روغ جوړ به وئ او په خیر به راغلي سئ او دا یوه اونۍ به مو په خیر تېره کړې وي. وخت مو نه نیسم، راځمه شعر ته. دا لومړی شعر د وطن په اړه دی. وایي په کومو سترګو چې ما نن د ټول جهان لیدلی، په کومو سترګو چې ما نن د ټول جهان لیدلی، له جهان وروسته مې دا خپل څري ګریوان لیدلی. پیره لږ کښېنه چې د دغه خوب تعبیر به څه وي، پیره لږ کښېنه چې د دغه خوب تعبیر به څه وي. تیږو ویشتلی مې دا ګران افغانستان لیدلی. هر څوک کوښښ کوي تیرو څخه خپل ځان وباسي، هر څوک کوښښ کوي تیرو څخه خپل ځان وباسي. بس یو پښتون مې د تیرو طرف روان لیدلی او ټوله خوشحاله و خندا څخه یې خولې ډکې وې، ټوله خوشحاله و خندا څخه یې خولې ډکې وې. ما د افغان سترګو کې هر وخت خفګان لیدلی. زړه مې ترې نه کېږي چې کور ته لاړ شم، زړه مې ترې نه کېږي چې کور ته لاړ شم، چې له رنګونو جوړ مې ښکلی کبلجان لیدلی. وخت به راځي چې د اغیارو نه حساب به اخلو، وخت به راځي چې د اغیارو نه حساب به اخلو. زمونږ کلکې عقیدې نه یې ایمان لیدلی. قدرته قبر کې هغوی چېرته ارامه نه دي، قدرته قبر کې هغوی چېرته ارامه نه دي. هر هغه څوک ښایم چې زور یې د افغان لیدلی، هر هغه څوک ښایم چې زور یې د افغان لیدلی. شعر دی وایي چې د ژوند کیسه مې ختمېده ما څه کولی نه شو، د ژوند کیسه مې ختمېده ما څه کولی نه شو. د یار ډولۍ اوچتېده ما څه کولی نه شو. او پښتو وطن دې دلته مینه کول جرم بولي، پښتو وطن دې دلته مینه کول جرم بولي. هغه به چیغو ژړېده ما څه کولی نه شو. چې له واده یې شم خبره د تنهایۍ په چم کې، چې له واده یې شم خبره د تنهایۍ په چم کې. شپه په سوچونو تېرېده ما څه کولی نه شو. که رښتیا ووایم نو څنګه سړی ونه ژاړي، که رښتیا ووایم نو څنګه سړی ونه ژاړي. د بل په څنګ کې ودرېده ما څه کولی نه شو. ګونګی ولاړم اخر ما ملګرو څه کړي وی، ګونګی ولاړم اخر ما ملګرو څه کړي وی. زما له مخ پناه کېده ما څه کولی نه شو. او زړه کې مې ووی چې نیکمرغه دې شفاعت ژوندون، زړه کې مې ووی چې نیکمرغه دې شفاعت ژوندون. نوره مې ژبه بندېده ما څه کولی نه شو. اخري بیت دی وایي د ورور واده مې شه قدرته هغه رانغلله، د ورور واده مې شه قدرته هغه رانغلله. زما بیخه ده یادېده ما څه کولی نه شو، زما بیخه ده یادېده ما څه کولی نه شو. شعر دی وایي چې نوره ستړی شم د ستا په انتظار زه، نوره ستړی شم د ستا په انتظار زه. څو به ګرځمه د ستا په لویه لار زه. او ستا د لاسه ژوند پر ما باندې حرام دی، ستا د لاسه رزوړند یم په دار زه. ستا د لاسه ژوند پر ما باندې حرام دی، ستا د لاسه رزوړند یم په دار زه. او ستا هېڅ پته د راتلو ښاپېرۍ نشته، خړ پړ شوی یم په ګرد او په غبار زه. ستا د مخ د یو دیدار لپاره یاره، ستا د مخ د یو دیدار لپاره یاره ارمنجن یم ولاړ یم په تلوار زه. د ماښام اذان شروع شوی بې غوره څه خبرې چې راغلی یم سهار زه. د ماښام اذان شروع شوی بې غوره څه خبرې چې راغلی یم سهار زه. تر هغې د زندګۍ په خوند پوه نه یم چې ولاړ یم عاشقانو په قطار زه. او ای قدرته ستا مورکۍ به دومره نه وي، ای قدرته ستا مورکۍ به دومره نه وي لکه څومره چې یم خپله ستا غمخوار زه. و دا وروستیو کې یو څو بیتونه د ده کاجیس شعرونه دي او څو بیتونه یې داسې شریکوم. هیله من یم چې خوښ مو شي، هیله من یم چې وخت مو نه وي نیولی. وایي دومره ښایست کې غریبۍ وخت ښایي، دومره ښایست کې غریبۍ وخت ښایي. مېرمن دې واخلم ناچارۍ وخت ښایي. او په ارمانو باندې مې لوبې کوي، په ارمانو باندې مې لوبې کوي. در نه خفه یم زندګۍ وخت ښایي. او د یو شهید زوی جنازه یې راوړه، د یو شهید زوی جنازه یې راوړه. په کټ ورړنګه شو مرکۍ وخت ښایي. او چې خپل مطلبه پورې وي در سره ورکې که دا انډیوالۍ وخت ښایي. وایي د داسې شپو نه به څوک څه خوند واخلي، د داسې شپو نه به څوک څه خوند واخلي چې اچوي د خوب ګولۍ وخت ښایي. او هغه چې ستا خوښ و کوژده یې وکړه،
هغه چې ستا خوښ و کوژده یې وکړه درته خفه شومه جلکۍ وخت ښی او واده دې وکړله خو هېره دې کړه واده دې وکړله خو هېره دې کړه څنګه دې پرېښوم له خولګۍ وخت ښی او د دک نور تېر یم له مغرورو خلکو ځان مې سپارلی دی په خدای وخت ښی ځان مې سپارلی دی په خدای